پښتو یې کوم دین وکړه هم لاس له مردانه له ثوابي له چاڅدي له پېښوره ملګري رااله دلته یې کوم دین وکړي دا جلسه یې کامیاب کړل دا جلسه چې د پښتو ژغورنې غورځنګ چې یو څه ټیم داسې د دوی په خوله پټه خوله وو کوم چې موږ خپل تنظیم سازي په دې کې کوله خو بیا هم بستاسو چې څومره ناکار څومره ولس څومره خلک په دې کې راټول شوي یاست دا ډېره د ویاړ ډېر د فخر خبره ده او دا د پښتانه دښمن په ښکاره چې ولس دی چې ستا په یو لوم باندې زړونه خنه راګرځي که ته دې وکړې که ته به رښتاري کړې دا موږ د پلانونو زموږ د لیکونو تاریخ دی چې موږ هر وخت وو دښمن ته په ډېره کلکه درېدلي یو هم ښځو ورته درېدلي یو هم نورانو ورته درېدلي یو هم په بیاو ورته درو هم اوس ورته ولاړو تر هغه پورې به ورته درو تر څو چې موږ دې وطن ته خپلواکي سوکالي مبارزه باندې ځان پوښ کا په خپل کار نکاس باندې ځان پوښ
و دوی مست و باورشه چه زموش قانون مبارزه زموش قانون کست و دوی مست و پرنخ دا خبره دا دا اصل نمیدو او درم خبره دا چه بکار دای نور موش دا خبر نیان زادی اختلافات ختم کن دا پشتون غورن و غورزن یا مزحمتی بیرک دای موش بکار دای چه در اخیر پوری پدی مزحمت کی هم دقرن نقلق و درو او دا زالو زادو چی کم اختلافاتی دا موش لمن زیوسو موش تا دا موش لمخا چی کم دشمن و یادن دا دست دای موش دا دی مقابله پکار دای چی پگادا چی پلوزی بندی وکو او موش نور مخبل دشمن تا دا موکر نکوبر چی دای ناسی دا موش پکار و دی اولس باندی بیا را گرسی بیا دست دست موش بطن را گرسی بیا موش دا پشتنه دای اگر چنن تاس ناسی است دارا مکی موش بنو خلا زادی اختلافات ختمو دلتا چی کمی من دی آخر دی ناسی دی دوی زوانان زامن رک دی دوی من دی بودی دی من دی اپا انتظار ناسی دی چی من زامن ترازی خدا پاکستانی ریاست بیر دست گنا بیر دست جرم دوی زامن دی خواندانی دی روی دی دای خلی دی او دوی پر اوز بدیشو پا انتظار ناسی که آقا برا با اخلاسی و دوی دوی پا پختل در تلیایی چی پا که ظلم کری دی که جرم کری دی عدالت دی پیش کری که ندی کری پکار دی چی داخل بر اخلاسی من چکم دا رسول دی کم خلق دی دادا زما استاد زما دا سنگر مرگری زما ویر دا ازاده ارمان جن ارمان ره کنن دیر خوشحاله دی چکل استاس دا دا اولس چکم باران دی کم اولس چرا تونسوی دی قدیبا دا ازاده ارمان جن ارمان ره دا خوشحاله دی استاس رو پدی یواری استاس رو پدی جذبه شهیدان چی دخل وطن دخل رمس دنان دخل وطن دخل خاور دبقا دپارا یا سرون دست وشندل نمتا ستاس پدی یوالیس نجا دپندیان ملگری دیر خوشالوی چی اوسم دستاسو ندی خاور ددی وطن دبقا دپارا پجیمون کی ناستی خپل کورونا خپل زمواریانی حسن یدکلی دی ندتن ددی کان دپارا قربانی ورگئی مش بنا خلق ملخت ہے پر مش بزور قربانی اخذ دی مش خبر من تی ملخ قربانی من اخذ تل کجی خبا هم اس چی پدا اس وقت چی زمج پشتون افغان افغانان و بیر نچی کم قربانی ورکوی دا اصل قربانی دا دا شعوری قربانی دا بیتا مش اس هم تیاری و بیا هم تیاری و بیا هم تیاری و فخبر سنگر خبر وطن Yeah.